سبات لزن په ځانګړي ډول هندارو درې قدرمنو لیدونکو سلامونه مینا درنه مې ومنئ. هیله ده چې خوشحالي نیکمرغي سوکالي مو په برخه وي. خوشبختانه چې موږ نن ځان سره په خبرونه کې ډیر یو ځوان استعداد یو هڅاند ځوان لرو. تاسو د ده لیکنې لوستلې وي، د ده غږ به مو اورېدلی، د ده څیره به مو لیدلې، د ده شعرونه لیکنې به مو اورېدلې او لوستلې. په دې اړه ډېرې خبرې نه کوم، راځو له ده سره خبرې کوو. څوک راسره د قدرمنو لیدونکو بیا هم چې د اړیکې شمېر د 0 9 8 3 5 9 9 شمېرې باندې اړیکې ونیسئ، په خبرونه کې برخه واخلئ. او میلمه راسره د هېواد ځوان شاعر لیکوال ژورنالیست او هڅاند ځوان ارشاد رغان صاحب راسره دی. رغان صاحب د سبا تلویزیون سټوډیو ته په ځانګړي ډول د هندارو درې ادبي خپرونې ته هر کله راشئ. ښه راغلی. ډېره مننه جلان صاحب، تاسو ته ټولو درنو لیدونکو ته خپل سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. خوشحاله یم چې د دې مرکې په پلمه تاسو سره ناست یم، یو شیبه ادبي بنډار کوو اوریدونکو سره، درنو لیدونکو سره. ډېره مننه. کور ودان رغان صاحب چې راغی او خپل قیمتي دروند وخت مو موږ ته راکو، خبرې به راسره کوو، بحث به راسره کوو. دا راسره چې وایو دا یو اصطلاح د کلیواله سله ګڼه چې راسره کوو. نو اوس د یو شعر اورو. قدرمنو لیدونکو، رغان صاحب ډېره ښه شاعري کوي، ډېرې ښې لیکنې کوي او ډېرې ښې ټولنیزې انتقادي لیکنې کوي. په دې اړه هم ورسره بحث لرو، تاسو هم کولای شئ چې پوښتنې وکړئ. نو خبرونه یې په یو شعر پیلوو، د دوی له شعره به یې پیل کړو، بیا به ورسره بحث کوو، بیا به ورسره خبرې کوو، بیا به ستاسو خبرې اورو، تاسو به اړیکې نیسئ. نو رغان صاحب مهرباني وکړئ، په شاعرانه اصطلاح چې ارشاد زما نوم سره ډېر یادېږي، زه ښه ملګري چې شعر وایي څوک ورته وایي ارشاد، اوس بیا نورو سره ټوکه کوي چې رغان. ما اوس ویل درته، هو تا پخپله وایه شعر د جلان صاحب مهرباني. خپل شعرونه ډېر نه خوښېږي ځکه زه صاحب نه خوښېږي، دې بل به خوښېږي. صرف نه یم پاتې، فکر کوم د نورو به هم نه شي پاتې. ستاسې صبتونه رانه ایرم، خو دا مې یو سره منظم کړل. مهرباني. دا ستا د لریوالي محرومیت احساسوم، دا یو درد لرم ډېرې په شدت احساسوم. یو چا ته ډېر یادېږم، یو څوک مې ډېر یادېږي. یو چا ته ډېر یادېږم، یو څوک مې ډېر یادېږي. هغه زما او زه د هغې حالت احساسوم. ډېر ښکلی، ډېر ښکلی. او نور ولې خلک وژني او بیا چرتې خراب نه وي؟ نور ولې خلک وژني او بیا چرتې خراب نه وي؟ زه ولې په لږ څه ځان ملامت احساسوم؟ ډېر ښکلی، ډېر ښکلی. او دا زړه یاغي بې یاره ښار کې څنګه وبخې؟ مهرباني. دا زړه یاغي بې یاره ښار کې څرنګه کابو کړم؟ در مزاحمت احساسوم. واه واه واه، ډېره مننه رغان صاحب له ښکلي شعر نه. د ډاکټر اعظم روحت اعظم شعر دی، بیا سینه کې ستا یادونه په چپو دي، بیا د سترګو سیلابونه په خطو دي، بوراګانو د سپرلي لمنې نسې، د ګلونو قافلې ګنې په تلو دي، د دیدن غرونه سورینه شول شیرینې، خپل سرونه مو وهلي په تیشو دي، د وفا ځمکې خاړوب نه شوې، اعظما ډېرې وینې مې ورکړې د زړګو دي. رشاد صاحب ارغان، رغان صاحب ډېر ښکلی شعر راته ویلو، تاسو هم هیله ده چې خوند ترې اخیستی. نو دم ګړی بیا هم وایو چې 0 9 8 3 5 9 9 شمېرې باندې اړیکې ونیسئ. له رغان صاحب څخه د ده ټولنیزو انتقادي او ادبي فرهنګي لیکنو چارو کړنو په اړه پوښتنې وکړئ. موږ هم ورسره بحث لرو. رغان صاحب راګرځو دې ته چې پخوا مو ډېره شاعري کوله، خو اوس مو ټولنیزو انتقادي لیکنو ته ډېره مخه کړې ده، علت یې څه دی؟ جلان صاحب، زما د پیل ډېره لیوالتیا دا وه چې لیکنې وکړم، زده یې کړم او ډېره مخه مې د لیکنو د کتابونو مطالعې ته وه چې په ناشته دغه شعر سره مې علاقه اول نه چې څنګه و رښتیا هم هغه یو څه متضرره شوې، اوس هغومره مخکې چې ما شعر لیکلی شو اوس یې نه شم لیکلی. فکر کوم یو دغه دا ده چې زه شعر ته چې په کوم ارزښت قایل یم وایم چې هغه باید که زه شعر لیکم اول یې خپله په ځان عملي کړم. زموږ ډېر ځوانان دي چې د شعر په اړه ښه مطالعه لري، د نورو نه ډېرې لوی تمې کوي، خو خپله بیا چې څه لیکي هماغه نه شي عملي کولی. نو زه هم په دې نظر یم چې هغه کار چې زه پوهېږم چې باید دغسې وشي چې نه شم کولی، نو هغه کولو نه کول ښه یي. زه فکر کوم ډېر علت به دا وي، ما ته هم کله کله
شیر لیکلو موقع برابری خو چې فکر وکوم دا سه زلمه کې وبنس کیسته بیرته پریدا کده شی یو غټ لته دای چې څنګه شیر چې زباید ولیکم هغه سه نشم لیکله یعنی مینه مټولنیز انتقادی لیکنه سره زیاته ده کنه دا هم لګه د شیر تل درنه شیر سره مینه شته خو هغه څه ډول چې زما زړه غواړي هغه چې څه باید ولیکم هغه نشم لیکله کله کله ډیرو ملګرو نه ما اوریدلي چې سیو سپه ور باندې راشي چې دغه اظهار نشي کولی زړه کې ډېرې خبرې خو نشي کولی بل د ماحول خبره هم ده اوس مونږ ډېر لوړ شاعران لرو هغوی ډېر لوړ مفاهیم په شعرونو کې وړاندې کړي خو د شعر په ژبه کیدای شي ټول خلک ډېر ونه پوهېږي خو دا د لیکنو دغه داسې چې په ساده ژبه باندې کیدای شي ډېر په اسانه یو موضوع وړاندې شي لمنې پراخه ده. ډېر مننه روان صاحب راځو دې ته چې تاسو په ننګرهار کې ژوند کوئ او ننګرهار خصوصا د مشرقي سمت چې دی دا د ادب ټاټو بلل کېږي زانګوی بلل کېږي که په دې اړه لږ راته وغږېږئ چې پخوا هلته فرهنګي چارې څنګه وې او اوس مهال څنګه دي زیاتې شوې کمې شوې فرهنګي چارې خو د ښه مرغه شرایط ښه شوي په ټول هېواد کې مثبت تغییرات راغلي پرمختګونه په ننګرهار کې د پخوا په نسبت ډېر څه ښه شوي دي چې ټولنې ډېرې شوي منظمې اونیزې غونډې دي چې څو ځایه کېږي یعنې په اونۍ کې د نقد غونډې دي لمانځ غونډې کېږي کتابونه ډېر چاپېږي د پخوا په نسبت ځوانانو ژباړې ته مخه کړي یعنې په مجموع کې هغه سړی ګوري دغه بهیر راضي کوونکی ده خو هغه څه چې په کار دي هغه څه چې کیدونکي دي هغه نه یوازې په ننګرهار کې بلکې په ټول هېواد کې نه کېږي هغې نه هغه څه دي لکه څنګه هغه داسې ده چې یو ډول زه کله کله د ملګرو سره چې شخصي بحث لرم د ادبیاتو په اړه د شعر په اړه په مجموع کې یو پوښتنه ماته راولاړه شي چې روان صاحب خبر دې په ګل به د لیدونکو واخلو خبر بیرته راګرځو مهرباني وکړئ د هندارو دریا ادبي خپرونه دا ستړي مشئ سلامونه نیکې هیلې او پوښتنه مینه مې ومنه ورورجانه وعلیکم السلام سبا تلویزیون ټولو لیدونکو اورېدونکو ته سلام وړاندې کوم وعلیکم السلام عبدالغني مجروح یم هغه هم د یارانو له بنډاره مجروح وروره له یارانو بنډار نه ستړی مشئ بس بیا هم د یارانو بنډار ته راغی وایه که نه څه دې راوړي خپرونه د څه پوښتنه کول غواړي زموږ له درانه میلمه څخه خپل سلامونه راغان صاحب ته وړاندې کوم البته په لیدو یې خوشحاله شوم په دې چې د زموږ د بنډار ملګری و په یو وخت اوس مې صرف او صرف ولیده په دې خوشحاله شومه چې ښه صحت ولري او خپل یو څو بیته ورته وړاندې کوم ملګرو ته وړاندې مهرباني غزل داسې و چې د ماشومانو د مور غېږه کې قرار نه کېده د ماشومانو د مور غېږه کې قرار نه کېده په کوم یو ښار په کوم یو کلي کې بمبار نه کېده او زموږ بې ګناه او ګلالي زلمي یې ووژل ټول چې د وژلو ول هغه باندې ګزار نه کېده واه ډېر ښکلی وایي په داسې چم باندې خالق موږ پیدا کړي یو چې د ښو درک نه شته د بد د شمار نه کېده او ډېرو مجبورو دې اختر کې هم روژه ونیوه ډېرو مجبورو دې اختر کې هم روژه ونیوه د خان د لور په ډېرو شتو کې هم سینګار نه کېده او مجروح په داسې چم کې ټوله زندگی تیره کړه مجروح په داسې چم کې ټوله زندگی تیره کړه چې په زوی او د زوی په پلار باندې اعتبار نه کېده ډېره مننه روان صاحب ته یو ځانګړی سلام دی چې ننګرهار غږېږم یو وخت په بنډار کې به سره یو ځای وو او یو دم مې روان صاحب له موږ نه نظاره کړه خو پته یې ونه لګېده بس دا د سبا تلویزیون کې مو پیدا کړه ډېره مننه کور ودان ژوندي اوسئ مجروح ورور وچړي کونه ښکلی شعر راته ولوستلو وای زمونږ د یارانو د بنډار ملګری و اوس هم ورانه ورو کوم سبا تلویزیون کې پیدا کړو نورغان صاحب خبرې دې کولې مجروح صاحب ته زم سلامونه وایم ډېره مننه چې ټلیفون یې وکړ زم خوشحاله یم چې د دوی خبرې مو اورېدې جلان صاحب ما ته یوه پوښتنه ډېر وخت راولاړې په ځینو لویو غونډو کې مې د ځینو فرهنګي مشرانو په مخ کې کړې ځواب یې نه دی راکړی اوس هم دا پوښتنه زه مطرح کوم زه ما سره دا پوښتنه ده چې مونږ کوم طرف ته روان یو یعنې زمونږ د نن ورځې لیکوال څه غواړي شاعر څه غواړي یو خو عمومي خبرې دي که نه چې
هر یو وای چې انسان وژنه دینی او وطن دی جوړ شي او دا دینی هغه خو عمومي ارمانونه دي نړۍ د هر رسنډ دی او بشر سره غي خو په دغه جغرافیایي محدوده کې چې مونږ یو مونږ څه غواړو په دغه شرایط کې چې مونږ یو زمونږ معلوم هدف څه دی دغه پوښتنې یعنی ډېر وخت ماته نه دي ځواب شوي اوس هم داسې چې ډېرو ځایونو کې دا پوښتنه مطرح کېږي هغه خلک چې باید ځواب ورته ووایي هغوی چې مونږ ته د نړۍ د ادبیاتو کیسې کوي چې دغه ځای کې داسې یو مکتب رامنځته شو هغه ځای کې داسې یو فرهنګي انقلاب راغی کیسې راته کوي خو چې ورته وایو چې دا زه په دغه وخت کې څنګه د هماغه کس په شان دي یوه لاره خپلوی شم یا دا ته څنګه دغه لاره خپلوی شي دغه په لویه سطحه مونږ چې ګورو یعنې هغه د ادبیاتو تاریخ چې لولو په هیوادونو کې چې زموږ په شانتې خلک ژور اختلافات لري خپلو کې هغه فرهنګیانې بیا په دې اختلافاتو کې طبعا نقش لري که هغه مثبت وي که منفي نو د دوی دا رول څه شو دوی دغه انقلابونو کې چې هغوی څومره ونډه لرلی چې ورته وایي چې دا مونږ یې څنګه لرلی شو څنګه په دوه درېو لویو برخو دا لیکوال شاعران سره ویشلی شو چې داسې لویو اهدافو دپاره کار وکړي دې کې بیا ناځوابه پاتې کېږي یعنی یوازې مونږ دې کې راګیر یو چې د نورو خلکو ولولو خو هغه په لویه سطحه کې یو ابتکاري فکر نشته عمل یې نشته تا یو ځوان ته څوک قناعت نه شي ورکولی په دې باندې بیا درته درنه ځان خلاصوي چې په دې زه نه پوهېږم ته یې راته ځواب وایه نو زه ورته وایم چې ما سره ځواب وایه نو تا ته مستاس چې شته ویلې تا ته دومره د ځوانانو یو ډول احترام چې شته کوو که نه دا یو ډول د بې مسؤلیتۍ احساس دی چې مونږ یعنی یوازې په نورو برخو کې د لس دولس کاله امکانات او ښه شرایط ځای کړي نه دي مونږ په فرهنګي برخه کې یعنی دا څه چې شوي دا یو ډول توکل په خدای لاسته راوړنې دي که چا کتاب لیکلی که چا ژباړه کړي که چا شعر کې او دغه کړي دا اکثر هغه غیر منظمې هڅې دي چې په تدریجي شکل نه سیستماتیکې نه دي او څوک شته نه چې دا صحیح رهبري یو لیدونکی فکر کوم راسره په کرښه کې د بېرته راګرځو خبرو ته دې وګورو څوک په کرښه کې د مهرباني وکړئ ستړي مه شئ السلام علیکم وعلیکم السلام ګرانه ستړي مه شئ څوک له کوم ځایه خا بلال جان مهرباني وکي پښتنه وکي اگر کومړي کې کده شو روان سپ تاسو اندې شي ته اشاره وکړه ما سره هم د پښتنه د ډیر وخت مې ذهن کې راګرځي کله کله نو نن به تاسو سره لګتنه د پښتنه جواب راک د سمانه هم د پښتنه جواب راک دي هدا چې یو څو کسان به په میډیا په غونډو په وینا کې بس د دوی حق ده بیل دوی نه دوی ته ټول کارونه نیمګړي ښکاری دوی ولې نورو خلکو ته یا خصوصا ځوانانو ته لار نه پرېږدي د دوی د خودخواهي زموږ د فرهنګي او ټولنیز پرمختګ لپاره په تاوان نه تمامېږي یو دغه د ټولنیزو عواملو کې چې سړی ګوري دا د انسان دغه کې دی یو خاصه پکې د ځان غوښتنې چې ځان نه غیر څوک نشي زغملی بیا چې مونږ غوندې یو هیواد کې چې محروبیتونه پکې ډېرې جنګ جګړې تیرې کړي او هر یو فکر کوي چې دغه فرصت نه زه څومره ډېره استفاده وکړم د ځان په ګټه دي کې به مې خیر ګڼي بیا خو دا لاسته نه راځي یعنی که نور خلک یې کوي په دې فرهنګي عرصه کې چې دا شاعران لیکوال دوی د عاطفي او د انسانیت دعوي کوي چې مونږ ډېر لوی زړونه لرو او لوی ارمانونه لرو رښتیا هم په دوی کې باید نه وي دا د انحصار طلبۍ دغه نه وي اوس ډېر خلک مونږ ګورو چې یعنی د چیرته چې د ځمکې په مخ پښتو ویل کېږي نو دوی باید هغلته که هر عمل کېږي دوی باید هغلته حاضر وي هر چا نه مخکې وغږېږي که هغه خبره یې د اورېدو وي که نه یعنی فکر یې پرې کړی یو شی بل دا وي چې ځینې خلک یې په خپل وخت کې ډېر اهمیت لري یو څوک دی نن ډېر ښه شاعر دی د نن ورځې په هغه معیارونو برابر سړی دی خو پنځه کاله وروسته هغه نننی موقف نشي لرلی زمونږ یو مشکل دا ده چې لکه په سیاسي برخه کې چې ځینې خلک د ډېرو زړو قربانیو یا زړو موقفونو د ساتلو چغې وهي چې زه باید بیا هم هغسې اوسم
دا فرهنګي جګر کوم زمنګ دا حال دی یعنی زکل کله یو پختنه کوم ویم چې راځي دا سیاست او دا نور اقتصاد او دا مافیا دا مسلې کټولې وي خواته کو زمنګ شاعران دی په دې باندې یو دغه را کی یو جواب را کی مونږ ولې د ملت په ساته چې نور هیوادونه ملي شاعران لري په ژوندیو کې په خوانیو کې یعنی مونږ هغه ته هغه د وفات شو شاعران او لیکوالو په دغه کې یو څلور پنځه کسه چې ټول دې پرې موافق اوسو یا حد اقل د یوې ژبې ویونکي دا نه لرو دا اوس په ډېرو وړو مسایلو په لهجوي مسایلو په د لیکدود په مسایلو یو بل ګریوان ته له لاسه چې ډېر واړه واړه اهداف تعقیبیږي وړې وړې ډلې ټپلې دي دې ډېر زیان کړی دی یعنې دوی کوي کوي که نه یې کوي دا د دوی د خپلو شخصیتونو دغه خو زموږ تشویش په دې نوي نسل باندې د منفي اغیزو له اړخه دی هغوی چې دوی ګوري چې دومره لوی نمونه دومره لوی احترام چې دوی ته کېږي هغې سره بیا دومره واړه عملونه چې کېږي دوی فکر کوي چې همدا به یو معیار وي هغوی کېدای شي دې نه ډېر منفي تاثر واخلي او د دې به دغه بد تاثیر نسلونو نسلونو ته دوام کوي ډېره مننه خبرې به دغه په یو لیول به م نو بیا لږې ګډې وډې پوښتنې م سره کوو چې خپرونه مو هم تاسو غږ خوږ دی خبرې مو خوږې دي په هرې برخه کې ماشاءالله یو ځوان ښه معلومات لري نو بله پوښتنه به دا د شخصي پوښتنه تقریبا درته راځي کېږي هغه دا چې ژورنالیستیک چارې ډېر درته د علاقې وړ دي که فرهنګي او ټولنیزې چارې چلان صاحب یو علاقه یو ځینې د ژوند تامینولو د هغې مسؤلیتونه یي مجبوریتونه یي بلکې علاقه هم ورسره شته یعنې که د ادب په چوکاټ کې سړی هغه فکري دغه کار کولی شي ژورنالیزم فکر کوم داسې یو ډګر دی چې عملا کولی شي چې سړی هغه څه غواړي هغه د حقایقو دپاره تر خپله وسه کار وکړي نو دواړه ماته په زړه پورې دي خو هغه کوم سکون او دغه چې په ادبیاتو فرهنګي کارونو کې د ټولنیزو کارونو کې هغه کېدای شي په ژورنالیزم کې نه وي په ادب کې تلپاتیتوب شته ده چې ډېر وخت دپاره یو څه دوام کوي خو د ژورنالیزم کېدای شي تاثیر د ادب په نسبت ډېر مستقیم او ډېر عاجلي خو هغه د تلپاتېوالي رنګ یې د ادب په نسبت کم دی خو بیا هم دلته چې داسې شرایطو کې زه وایم چې څومره مونږ ډېر مصروف اوسو که هره برخه یي دغه احساس چې مونږ سره یي چې باید کار وکړو په چا باندې پیټې نه اوسو یا یو فیصد هم ځان ته یا نورو ته خیر رسیږي دا به ښه خو زما علاقه ډېره د فرهنګي کارونو سره دغه ذوق روان صاحب تاسو د تلپاتېوالي خبره وکړه یو شاعر یا یو لیکوال څنګه کولی شي چې خپل ځان تلپاتې کړي خصوصا د اثارو له مخې زه فکر کوم چې زه ځان ته کله کله معیار باید ولري که نه اوس خو هر سړی وایي چې زه تلپاتې یم یا پلانۍ تلپاتې دی کوم معیار دا شته دی چې د هغه معیار له مخې خلک تلنه وکړي وزن وتلی شي د دې معیار له مخې د دې سټنډرډ له مخې دا سړی تلپاتې دی سل کاله وروسته به هم وي پنځوس کاله وروسته به هم وي زر کاله وروسته به هم وي هر حال یو لیدونکي به بېرته راځي ستاسو خبر ته وګورو چې څوک په کرښه کې دی مهرباني وکړئ دا هندارو دری ادبي خپرونه ده ستړي مه شئ وعلیکم السلام لږ په لوړه وغږېږئ څوک له کوم ځایه څه پوښتنه لرئ ګرانه ایمان شهدا له بیلی سودو نه ستړی مشه ګرانه مهرباني وکړئ پوښتنه مو وکړئ څومره سره نږدې اړیکې دي او بعضې استادان داسې یو نظر ورکوي چې هر ژورنالیست لیکوال کېدای شي ادیب کېدای نه شي خو هر لیکوال یا ادیب ژورنالیست کېدای شي دا محترم میلمه سیر دی یو او بله خبره دا ده چې د شعر او نظم تر منځ خو فرق شته خو دغه په شعر کې آیا کوم کوم مواد شته او که نه مهرباني هیله ده چې لږ لنډه وي ځکه چې لیدونکي بیخي زیات په کرښه کې دي لیونۍ سیرې ګریوان وې خو جانان وې زما ژوند په بیابان وې خو جانان وې نه منصب وې نه ماڼۍ وې نه خانۍ وې
اش په مصر د دهقان وي خو جانان وي چې جانان وي زړښت کې د بهشت محل به څه کړم خو ځوانۍ کې بندیوان وي خو جانان وي ما شیدا به له خولې یخ ویستلی نه وي که په اور کې مې ګذران وي ډېره مننه چې داسې ښکور ده ژوندی اوسي او سندره دې را یاده کړه نو پوهېږم نغمې وویل که چا ویل چا شیر د لیونۍ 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 ګرځم ته لیونۍ نه شي یاره زه دې لیونۍ کړم روان صاحب دوی پوښتنه وکړه وا دې ورېده او که متاسفانه پوه نه شوم دوی پوښتنه دا وکړه چې د ژورنالیزم او د ادبیاتو تر منځ کومې نږدې اړیکې دي او بله پوښتنه بیا داسې وه چې ډېر خلک وایي په دې نظر دي چې هر لیکوال ژورنالیست کیدای شي که څنګه او هر ژورنالیست لیکوال کیدای نه شي او د شعر او د نظم تر منځ هم پوښتنه وکړه چې هغه ډېره عمومي پوښتنه ده خو دغه پوښتنه وکړه مهرباني تاسو وړاندې هم خبرې کولې دا که پیوند سره ورکړئ هو اول خو مننه چې ټلیفون یې کړی او شیدا صاحب ته سلامونه وایم زه فکر کوم چې دغه ځینې پوښتنې به عملا که ژوند کې تجربه کړو مونږ ګورو زمونږ ډېر لیکوال دغه هم دي ژورنالیستان هم دي زموږ ډېر ژورنالیستان لیکوال هم دي دا که د شعر په اړه یا داسې یو هنري برخې په اړه چې هغه سخت کار وایي دا پوښتنه شوې وایي کیدای شي چې ځواب یې غوښتی خو زه فکر کوم دا سخت کار نه دی هر څوک لیکوال کیدای شي هر څوک ژورنالیست کیدای شي دا یو څه تیوریکي دغه غواړي او اړیکې هم نږدې دي او دا ډېر سخت شیان نه دي که نه چې خلکو ته ډېر دغه ښکاره نه شي مونږ عملي مثالونه ډېر لرو زمونږ د ادبي بهیر ډېر خلک ژورنالیستان دي زمونږ د ژورنالیستیک بهیر ډېر خلک لیکوال دي او د نظم او د شعر دغه خو معلومه ده چې په شعر کې هنریت وي او نظم یوازې هغه منظومې خبرې چې هر څوک یې کولی شي بله پوښتنه چې تاسې مخکې لرله جلان صاحب هغه مخکې چې ما په ځینو خلکو باندې نیوکه لرله زه نه غواړم چې هغه نیوکه ماتم راجې شي شپون صاحب یوه مرکه کې پوښتنه ترې وشوه چې د ښه ناول څنګه لیکل کیږي هغه ورته ویلي وو چې که سره له دې چې هغه ډېر لوی ناول لیکوال دی زموږ د حساب سړی دی هغه یعنې ورته ویلي وو چې که زه پوهېدی نو ما به لیکلی وی زه وایم چې که د ادب د تلپاتې والي په دغه یا د ښو کتابونو په حساب زه پوهېدی نو ما به لیکلی وی زموږ یو مشکل دا دی ډېر خلک هغه مخکې چې ځینې کسان زما ورباندې نیوکه راغله چې ماته ځواب نه شي راکولی یو ډول کوشش کوي چې ما تیر بس یعنې هغه خپله نه پوهېږي دا یو ډول جفا ده زه خپله د اخلاقي جرأت کوم چې زه وایم په همدې مسله تر اوسه زه نه یم پوه جلان صاحب که پوهې وای نو ما به داسې یو څه لیکلي وی چې هغه یعنې تلپاتې وی هغه یو ځای نیولی وی نو چې ما نه ده لیکلي زه به نورو خلکو ته څه وایمه چې داسې ډېره مننه راغان صاحب یو بله پوښتنه تاسو د ځوانانو سره ډېرې اړیکې لرئ په ولایتونو کې او په کابل کې په غونډو کې لرئ هغه ځوانان چې په ذهني لحاظ اراده او حرکت نه لري هغه که په سیاسي ډګر کې ده که فرهنګي ډګر کې د ژوند په نورو برخو کې ده هغو ته څه مشوره لرئ څه پیغام ورته لرئ مونږ دغه ټولنه داسې ده چې یعنې فکرونه پکې ډېر تړل شوي ډېر قید دي ډېر خلک فکر کوي چې دغه څه پوهه دا څه ښه والی او دا څه دغه چې دغه شته په دنیا کې دا به یو څو کسو کې راټولي یعنی دغه تصور ختمول غواړي انسانان ټول اشرف المخلوقات دي که د عقیدوي پلوه مونږ ورته وګورو بیا چې څومره کوشش کوو او هغومره نتیجه ورکوي یعنې دا ډېر دغه دي که هر یو کوشش وکړي چې دې باندې باید زه وایمه چې باور ختم شي چې هر څه په یو څو کسو کې دغه باور کیدای شي له هر اړخه غلطي نو یو د احترام مسله یي چې هغه یو ټولنیز مسؤلیت یي چې باید په نظر کې ونیول شي خو د احترام او د بتپرستۍ تر منځ دغه کوم توپیر چې دی هغه باید مونږ وپیژنو متاسفانه چې دا نشته زمونږ یعنې یوازې ځوانان نه بلکې ډېر مشران خلک چې هغوی په ډېرو یا به ډېره تجربه یا به ډېرې زده کړې یا به په نورو لحاظونو ډېر په ښه نظر ورته کتل کېږي دا زموږ په ټولنه کې دغه عیب ډېر جدي ده چې یعنې د افراد تر حده پورې چلند کېږي هغه که د یو چا په ستاینه کېږي که هغه د چا په غندنه کېږي که هغه د چا په
دوستی کی که په دښمنۍ کې دغه افراطی خوی چې زه وایم په مجموعه کې ختم شي، هر چی سره داسې مناسب چلند وکړو دغه مشکل به هم کیدای شي ورسره ختم شي. او ځوانان خو دې په ځان ډېر باور لري، ځکه دوی انرژي لري، دوی هر ډول تغییر راوستلی شي، یعنی چې خواري وکړي، سره یو منظم لیکه ولري، ډېره دغه نه یې پکار. دوی باید په ځان باندې ډېر حساب وکړي نسبت دې ته چې د نورو واوري، هغه هم په پټو سترګو، یا چې هر څه اوري فکر ورباندې وکړي چې دا ممکنه ده، یا دغه کس چې دا خبره کوي څومره منطقي ده. داسې نیغ په نیغه یو چاته تسلیمېدل دا یو ډول سهوه ده، تېروتنه ده چې وروسته انسان ورباندې پښیمانه کېږي. رابسو تاسو روان صاحب سیاسي لیکنې هم ډېرې کوئ، ټولنیزې لیکنې هم ډېرې کوئ، فرهنګي او ادبي لیکنې هم ډېرې کوئ. دا راته چې ادبیات، سیاست، ټولنیزې چارې د یو ټولنې مثبت بدلون سبب کېږي او د خیر لپاره یې، خو زموږ ټولنه کې ډېره مثبته نتیجه نه ورکوي، سبب یې څه دی؟ دلته دروغ ډېر ویل کېږي، اخلاص نه وي. یعنی که دغه شیان چې د اخلاص نه، د یو تعهد نه کار وشي، زه فکر کوم ښه نتیجه ورکوي. دې سره خوا کې یعنی بې نظمي ډېره ده مخکې، لکه چې ما ورته یاده وکړه چې ما ډېرو خو شاعرانو ملګرو نه، لیکوالو نه پوښتنه کړې چې تاسې راته ووایئ چې په کومه اراده راوتي یاست. مشخصاً یو هغه عمومي خبرې که سړی یوې خواته پرېږدي، په څه شي پسې راوتي یاست، هغه چېرته روان استئ، کوم ځای پورې تللي یاستئ، یو کال دوه کاله سم ترلاسه کړي، هغه ځان سره کوم ارزیابي لرئ، یا د نورو خلکو نه هم پوښتلي دي چې موږ څه کړي، دغه راستی را سره قانی هستی په دې کنه. زه فکر کوم مونږ تر ډیره په همدغه بې نظمیو، همدغه تیتو پراګنده کارونو کې هغه خپل هغه څه اهداف چې ترلاسه کول هم شول، هغه هم صحیح نه دي ترلاسه کړي. خو بدبین هم نه یم، یعنی خوشبینیم شته، زمونږ شته په دې ځوانانو کې ډېر داسې کسان را پیدا شوي دي چې هغوی مثبت فکر کوي، او هغه څه ستونزې چې دي د هغې د حل دپاره یو اراده ورسره ده. او حداقل چې مونږ دې مسالې ته ستاسې پام شوی دی، دا هم د دې یوه نښه ده چې دا ستونزه خو درک شوې ده، د حل امید هم شته انشاءالله چې که بیا بیا یوه ستونزه یاده شي، هغې ته بیا د حل لاره پیدا کېدای شي. روان صاحب، خبرونې وخت هم د پای شېبو ته رسېدلی. یوه پوښتنه چې هغه ماته ډېره حیاتي ښکاري، هغه ده چې پښتانه ولې شعر خوښوي خو شاعر ته په ټیټه سترګه ګوري؟ که څه هم دا کار اوس وخت کې دغه اوسنیو شرایطو سره سم، یا اوسنیو علمي پرمختګونو سره، تعلیمي پرمختګونو سره یو څه کم شوی دی، خو بیا هم په کلو بانډو کې هم هغسې دی یو څه، نو که په دې اړه لږ راته وغږېږي. یوازې شاعر نه دی، زه فکر کوم ډېر خلک دي چې زمونږ یوه خبره وکم څوک دې نه خفه کېږي، زمونږ ژوند د ریاکارۍ نه ډېر ډک دی. ډېر شی نه زمونږ زړه کې یو ډول وي، خو په عمل کې هغه تظاهري اړخ یې ډېر بل رقم وي. یعنی دا او بل په شاعر کې هم ستونزه ده. شاعر چې زمونږ یعنی ټول نه، خو اکثره چې ناست شوي دې خلکو ته همدغسې ذهنیت ورکړی چې یو ډول متشدد ذهنیت، او داسې یو ډول د زړو افکارو، زړو دغو باندې د تکیه کولو یو ډول ذهنیت یې ورکړی چې دا باید ډېر هغو شیانو باندې خلک هڅولي دي چې باور ولري چې هغه نه دي په کار. نو دویم چې ناس دي خلکو ته دا ویلي چې تاسې دومره خلک وژلي دي، تاسې دومره کورونه وران کړي دي، یعنی دا د شاعرانو خبرې کړي، خلک په خوږه او مینه راغواړي، دا دا مشکل هم شته. خو نور ډېر خلک هم شته، خو د پخوا په نسبت بیا هم د شاعرانو دغه پیدا شوی دی، او قدر پیدا شوی، خلک ورته په ښه نظر هم ګوري. دا خپله زه وایم چې شاعرانو پورې ده چې څومره دوی نوی فکر وکړي، یعنې څومره خلکو ته هغه څه وړاندې کړي چې د خلکو په ژوند کې دې سره څنګه خپل شخصیت ورته وښيي. بالکل، دا څه چې وایي هغې باندې عمل وکړي که نه. ډېره مننه، خبرې ډېرې راسره پاتې دي، وخت دې خبرونې پاشي بوته رسېدلی. روان صاحب ډېره مننه درنه کوو. د خبرن په اخر کې بیا یو شعر اورو، له هغې وروسته مننه کوو. یو لنډ شعر ده، جلان صاحب: وای په بدو مې پیرزو نه یې، خو څه وکړمه
پښتنه پیغله ته مور پیکی کی ګوتی وهی او سوک په اخته یارانه قبر کوي پای غواړي سوک په جړه دی ونزور پیکی کی ګوتی وهی منم تزاد رنگونه هم خيسته تابلو پنځوي جانان چې ما ګوري خپل تور پیکی کی ګوتی وهی او وای د یار د سویلو تودوخه هم داسې ده رغان په دې مو خدور پیکی کی ګوتی وهی ډیر مننه رغان څه بالنده دی رات کا آشنا په نور ګلو مسته د کوټې شاته یو راسته شول زیړ ګلونه قدرمنو لیدونکو رغان صاحب را سره په خبرونه کې ډیره مننه درنه کوو رغان صاحب چې خبرونه ته راغلی خوږی خبرې مو کړې په زړه پورې خبرې مو کړې خواږه شعرونه مو راته ولوستل او ښکلی دروند وخت مو راکړو هر کله راشئ سبا تلویزیون مو خپل تلویزیون دی هندارو دره مو خپله خبرونه ده جلان مو خپل جلان دی هر کله راتلی شئ ډیره مننه جلان صاحب خوشحاله شوم چې تاسو سره مجلس وشو لیدونکو سره ځنې خبرې وې چې خلکو سره شریکې کړې تاسو نه مننه چې موږ ته وخت راکړو د درنو لیدونکو سره دا موقع د خبرو مساعده کړه خوشحاله اوسئ او کامیاب اوسئ همیشه ژوندی اوسئ قدرمنو لیدونکو رغان صاحب خوږې خبرې راسره کوي بیا هم مننه ترې کوو تاسو نه مننه کوو چې خپرونې کې راسره وې خپرونې کې برخه واخیسته او خپرونه تر دې ده به وڅارله وام اورېده وم لیدله خپرونه درسره په دوو بیتونو پای ته رسو تر بلې خپرونې چې بیا هم یو بل فرهنګي سټه راسره وي ستاسو دوست سید جیلاني جلان ستاسو نه خدای پماني اخلي خدای پماني کې په لوی رب مسپارم خپرونه درسره په دوو بیتونو پای ته رسوم چې وایي تر سپینې آینې چرمې ګلکرې غزیدې ستا مخته د زلمي شاعر سندرې غزیدې ناڅاپه چې راپېښ شولې جانانه څومره ښه پرون مې ستا په نوم پسې خبرې غزیدې ښه شپه د یو سلوړي آباد سوکالا آرام افغانستان بهیله